الله الرحمن الرحيم كل انا مخشى خود ميديا مرگري كل زدير شكريا دو وقت وقت كهو دل تروان لگه سرنگي چه تو سر طول تفتا رو چه تو لون ده بنده داس واقعي وشولي بوده تونه سب ديویجن که تو واقعي وشولي نو لکا افسرونو دا محسوس اکلا چه اوان پا منز که یو خوب بنده خورش بولا مو افسران بالا په هدایت باندې سرچ اپریشن ته بیا وکړل سرچ اپریشن یو پلان هم جوړ کړل نو ایر یو کور مو چې کله سرچ اپریشن وکړل نو په کې داسې الوکا الوکا مو محسوس کړل ځکه چې ټول په ټول الوکا کې مو سرچ اپریشن شروع کړو نو خلکو ته بیا هغه سهولت نه تکلیف جوړیږي نو مو لږه الوکا محسوس کړل چې لږه لږه الوکا کې مو اپریشن شروع کړو چې په کوم ځای کې داسې مشکوک کس مخې لا روسي یا داسې منشیات مخیر رو سی دست و بلا اسلام مخیر رو سی رو سی چه همون ریکاور کن نمو سر چه پرشن رو کرو پاکی مو دا کم سامان چه رای دا ریکاور کرو سا دا سی دیر مشکوب کسان بکی ریکاور شد تقریبا بدا تفصیل داره دا سامانو چه بدا که مو دو کلشن کو بری دیر لاز دونه پشتول دی و دو دونه که تو پکری چه کم مو نگو تا دوی دوانه پکی نور اغا سرپروک توپک دو دو سوا درش پکی دوانه کرتوس دی و توتل اتتیس میکزین دی و در کم برد والا چی ری در لاز دوانه ری و دری دوانه ور سر در برل که همه نلی چی میوتا یو و پینزه ویش پکت اپکی و پین دی و دو سوا ویش پکت اپکی چاست دی و دا سامان پکی ریکن ورشا در سرمی یو ویش کسان نیولی دی مشکو کسون پتا که چه دست کسون دی چه غا سر توپاک رو وطلای پل دست کسون دی چه غا سر بل شایر وطلای و کم چه چه بانده مو شک رو تلال آغا مو بکی رو وستلی و این شاره مو به مخیم دست روانی و بلا لوکا به بیا مخصوص کو بلا لوکا که مصر چه پریشن کو نو دل سر به انشالله چه حالات کانترول شی و بل رجی و میاشتو دل وجه نمو ده لوکا لگا نذکرلا محسوس کرا چه مو چه پر رجا که خلق تبیا تکلیف ملون شی صحیح درد سچو سے ہوئے چتو سے پریشن کے سرچ اپریشن جو صرف دی پولیس ولو کا سکیورٹی فورسز ولا خال کم دس رہو کے نا دے وی جوائنٹ اپریشن و سکیورٹی فورسز ولا مو سرا او پولیس ولا مو سرا بس مو تو لو خبر رو بعد پن ماس کی سم زحمت وغیرہ چا خود سے نہ خوش گوار واقعہ نہ رغلی ایک سم پہ خبر نام کی ولیز کانسٹیبل مو سرا پہ خبر پولیس مو رو وقت سکیورٹی فورسز مو سرا کمانڈنٹ ڈاکٹر بن گوڈی ٹٹول مسرا خاص سسٹم آج سے پورا ہو خدا پیری چلی جس پولیس میں کرن لن نتل یو صرف لیڈی پولیس نہ بغیر نہیں نتلی اے لو کام بھائیوں نکڑا چھ کما اے لو کو چم رہے لو کا کہ تو اپریشن ہن لو کا تقریبا داس بے تویں چھ تو سو ٹول مکمی کا سونی لو کا شلو بار چاو شو دا سے لنگ در رو شو ادب نہ دالو کام تو الحج مارکیٹ او تو کوزیا بوت پیرے دا لو کام محسوس کریا اپ سرچ اپریشن کے نو تقریبا داس یو کلومیٹر ہے یہ ملتا سی کہنا چھو ما ہو سینئر کا سون افسروں ہو یو سیٹ تھی تو کہ جونیئر کا سون یہ تا دا پتہ نہ لگی چے سن سرا سارو چ مملا رو پچ کلا مولا روری لسن سنا اب مود تا پتہ لگو چے دو ٹپ کلا سن تے غری کارڈ بے کسور کارڈ بے چکو چالے سن بالکل لیگل لسنی ان شاء اللہ میں خپل شے وقت اس چھو سے تو سو بڑا کے تے نتی دس وقت شو یہ چھو بڑا کے متواتر دا واقعات تی نام نے لگن کی شکایت نہ بلکہ اس نو ان شاء اللہ میں بے امن دے پر خپل منڈا و بو او بدا بے تو ان چھ پلس زون لا یو شے نہ سیکرے چھ مو سرا عوام ودا سے ایمبیڈیا او سوشل ورکرون او دار سرا مدد پدا کہ ونے کی نو یو کو داس نه اسم نه جوړیږي لکه څنګه یو مې وسره بدا کې برپور مدد کی چې کوم ځکه داس غیر قانوني کس ویني غیر قانوني شای ویني په کور د جمعیت اتلو کی او ان شاء الله بدا باندې ویني برپور کورتو او ټول نه زیو ته خبره دارو چې څومره لات خارو پیږي د منشیات نه خارو پیږي اول به ایسو نه شای ته وچو چې ایسو نه شای چرو د کوم سره چې غلا کی کا موبایل تختای او کا غ تختای دا ډوړه لا نه تختای دا نشیله تختای چې کوم نشا کی زکه چې کور نه نشي ورته وخت نه شي نو صرف چې نه موبایل تختوله او چې نه بل شي.